أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أعز الإسلام بأحد العمرين. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ متعلق میں سے اوسو خبر درتا عرض کړې وې او دا غي مقصد زما داو چې څومره لوی شخصیت او څومره لوی انسان او دا رسول الله مبارک څومره قریبی محبوب صحابی و بیا پاغه کې څومره عاجزي وه. بس دا مې مقصد و چې یو انسان که ډېر لوی شي دی به ځان ته آخرت مخکې کوي، دی به د قیامت لویه ورځ ځان ته راڼوندې کوي، دی به خپل حقیقت او وسطیت نه پټوي او دی به تکبر او لویي نه کوي، دی به عاجزي کوي. مقصد دا دی زما وروڼو ګورئ زمونږ په دې زمانه کې چې لږ هم یو سړی لوی شي د دنیا په اعتبار لوی، بس د هغه د نظر نه بیا دا نور انسانان ورسره راځي نه، بیا به غریبانانو باندې شرمېږي، رشته ورسره نه کوي، غم خادي ورسره نه کوي، دا غریب دی. د هغه په راتلو شرمېږي، د هغه په ناسته شرمېږي، دا انتهایي بېوقوفي او قمقلتوب دی. دا انسان هوښیار نه دی، دا قمقل دی. دته اوس هم په معاشره کې خلک په ښه نظر نه ګوري، که دا دې دپاره کوي چې یاره زه خو له دره ناست نه یم او زه خو لږ لوی سړی یم او زما خو لږ عزت دی، دا بېوقوف دی، دا قمقل دی، دا د هېڅ عزت نشته، د پورې خلک شاته خاندي. وګورئ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته ما مخکې تاسو ته د هغه څه واقعات ووې، اوس یې نور واوره. څومره لوی سړی او څومره عاجزه. مکې مکرمې نه چې کله هجرت کېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته اعلان وکړ چې مدینې ته ځئ، نو یو دوه لس لس او پنځه ملګري به یو ځای کېدل او مدینې ته به تلل، څوک به یوازې هم تلل. د حضرت عمر بهادرۍ ته وګوره چې دی کله ته نو د پټ هجرت نه دی کړی، دی میدان ته راووت بیت الله ته او د بیت الله نه طواف وکړو او تورې اوچته کړه او دې خلکو ته یې وړخوله، وایي زه روان یم هجرت کوم، که چا کې لاس زوري میدان ته دې راشي. د ایمان او مضبوط ایمان کلک. او چې بیا مدینې منورې ته ورسېده، په مدینه منوره کې بیا خو د مسلمانانو ازادي وه، داسې زندگی تیره کړه چې هغه زموږ د پښتنو خبره د ښه مضبوط ایمان او د نرتوب زندگی، کلکه زندگی تیره کړه، د اسلام دپاره د مضبوط ایمان مظاهره حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کړې ده. دې نه اندازه ولګوئ چې د بدر قیدیان کله ونیولی شو، او یا کسان د بدر قیدیان، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو سره میټینګ کاو چې دې سره څوک، نو چا وی چې صاحبه دا خو ټول زمونږ تربوران دي، ټول زمونږ رشته داران دي، بس پرېږدئ دوی احسان به پې وکړو. چا وی صاحبه فدیه به ترې والو، جرمانه پیسې به ترې والو، پرېږدو. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عمر ته مخ ور واړو، عمر ستا سره ده میټینګ دی، وی د الله رسوله زما خبره خو که ما وکړه نو عمل پې نه کوې نو څه له ویمه، نه عمل خو وروستو خبره ده، ته خپله خبره وکړه. رسول الله مبارک ته په داسې قسمه امورو کې الله فرمایي چې وشاورهم فی الامر، دې سره مشوره کوه په دې انتظامي امورو کې، کوم څیز کې چې صراحتا وحی نه راغلی یا وحی راغلی د خو تحدید او تعیین د مکان او د زمان نشته، بیا دې سره مشوره کوه. عمر ستا سره یې ده، وایي که ما خپله رای پیش کړه نو عمل پې تاسو نه کوئ،
ته خو ووایه عمل به بیا کوو یا نه خو ووایه وایي ښه زما خو دا رایه ده چې دا ټول قیدیان دا زمونږ په خلاف راوتي دي زمونږ دشمنان دي مونږ پسې بدر ته راغلي دي مونږ په جنگ کې نیولي دي جنگي قیدیان دي دا ټول وجل پکار دي او څنګه به وجنو وجل دا دی چې د چا پکې رشتہ دار دی اب خپل رشتہ دار وجني چې مونږ الله ته نن وښایو چې الله ستا په رضا کې نه پلار پیژنم نه زوی پیژنم نه ماما پیژنم نه تره پیژنم نه زوم پیژنم یو تا پیژنم یو خواته بل خوا پلاری تا به عالم پلار بنالم یو خواته بل خوا زوی وي تا به عالم الله زوی بنالم یو خوا پروردگار تی بل خوا ښځه ده بل خوا ماما دی بل خوا د ترور خاوند دی د تره زوی دی زوم دی ټول بنالم او تا بالم قرآن هم داسې وایي قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تکسون کسادها و مساکن ترضونها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره اے پیغمبر دے خلق توایا تا تخپل پلار زوی خزا قبیلہ مال دولت بلڈنگ دا اللہ نزیات خوگی دا اللہ دا رسول نزیات خوگی او دا الله د دین د پاره د مضبوط مشقتنا چې جهاد ورته وي د هغې نه زیات خوږي دا غوره یو الله او رسول رستوي دا غوره یو د الله د رسول په لار کې وتل قرباني کېدل دا رستوي او دا هر څه درته زیات محبوبي د خدای او د رسول نه او د الله په لار کې د وتلو نه او د کوشش نه فتربصوا حتى يأتي الله بأمره دمکی ورکی اللہ انتظار و کہ دا خدای عذاب تراتلو والا دے خزا و بچی و مالون و بنگلے عرص برستوی اللہ و رسول بمخ کیوی ایمان بدیتا ہوئی او کذو امچے نا زما خمال دے و زما دولت دے دا بس سکے او کذا دوے منچے رو رب بانک ہوئی ہوئی منزل خوزم خدا گاک را نزی بیا خو به دا گاک لاړ شي ګټه به ورنکه مال به خرڅ نشي گاک مخکې شو پیسه مخکې شو خدای او رسول لسته شو زه خو پټي ته تللی یم او دا ګوټ کومه دې مزدورانو ته ولاړې ماسپښین بانګې وې یاره د وروستو به منځکو کو ځم دا کار خرابېږي واه واه دا کار مخکې شو الله او رسول لسته شو تجارت مخکې شو الله رسول رسته شو ډېر قمقل خلک د خپل دوست او د خپل یار سره لګي گپ شپ کوي او بانګ وایي یاره که زه دې مانځله ځم دا دوست مې خفه کېږي الله رسته شو ایمان دې ته نه وي ایمان دې ته وایي چې الله به د هر چا نه مخکې وي د الله رسول به د هر چا نه مخکې وي او دا باقي هر څه به رسته وي اللہ وی کدا سے دے نکل فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ انتظار کو دا خدای عذاب را روان دے دا ولی نن دا خدای عذابونا پا مونگ پا مختلف شکلونو کرا روان دے قسم پا خدای دا اللہ عذابونا دے پا مختلف شکلونو که دا اللہ عذاب را روان دے مختلف شکلونا تاسوی نے کنا روزانہ غم دے و تکلیف دے غم دے و مصیبت دے جڑا دا و فریاد دے کور کے دن نا جڑا دا کور نبار جڑا دا رور غم جالم دا تربور غم جالم خپل غم جالم دا بچو غم جالم دا گاونڈی غم جالم دا روح صحت غم جالم نن اغزوی میں نا جوڑا دے و اسپتال کے دے و جی دعا کواو نن شفا تزمو نن کراچے تزوی علمو نن علتا نن دلتا ټول رس خلق سرگردان دی ولی دا ټول تواغیت او د دنیا دا خواهشات مخکې کړي دی والله او رسول لستو شوی دی الله عذاب خو یوازې دا نه دی چې زلزله به راشي او خلک به په ځمکه ننوځي دا الله عذاب خو یوازې دا نه چې د بره نه بمونه به راشي او خلک به پرې والوځي دا الله عذاب خو یوازې دا نه دی چې سیلاب به راشي او د خلکو کورونه به یوسي دغه هم د خدای عذابونه دي او چې دا نن امت په کوم ټینشن او تکلیف کې مبتلا دی په خدای قسم د دې نه غټ عذاب د خدای بل نشته ولې به موږ په غم اخته یو
دا دنیا ډېره خوږه شوه، دا پیسه ډېره خوږه شوه، دا د رور نه خوږه شوه، تربور نه خوږه شوه، پلار نه خوږه شوه. په خدای چې نن خلک د پلار سره د پیسو د لاسه روانه کوي. پلار نن وروسته یو پیسه مخکې ده، نن د رور سره روانه ده، رور پسې ټوپک رالي، رور پسې ټوپک د ځمکې دپاره. هلکه ټیک ویم که غلطه ویم؟ رور پسې ټوپک رالي، پیسې دپاره، دولت دپاره. په خدای قسم که رور پیدا شي. یو سړي نه چا تپوس وکړه چې یو کشتی ده، کشتی غرق کېږي، ستا پکې ښځه هم ده، ستا پکې بچي هم دي، ستا پکې رور هم دی، او تا ته څوک وایي چې یو ځله بچ پرېږدم څوک خوښی؟ وی رور. وی ولې؟ وی ځکه چې که ښځه مړه شي بله به وکړم، که بچي مړه شي نور به راوړم، بله ښځه به وکړم نور به راوړم. او که رور مړ شي نو پلار مور مې مړه دي، بل رور راله نه راوړي. دقه یو رور مې دی. رور ډېر خوږ دی. نن سبا زړونه پردي شو په خدای قسم، د پیسو د لاس، د لالچ د لاس. دا څه دنیا کې پاتې شو، دا په کومه زندګۍ کې مونږ پراته یو، دا کوم جون کې مونږ پراته یو چې پلار دله خدمت کوي نو بابا دی، او چې پلار د خدمت نه پرېوت او کټ ته ورسېد، استاد جي دوا وکړه چې خدای پرې رحم وکړي چې زر مړ شي. مور دله خدمت کوي نو دا مور ده جي، مور ته ده مور خو جي داسې او مور خو داسې، او د مور صفتونه دي، مور په وړاندې جنت او پلان کې. او چې کله مور کټ ته پرېوته او د غوجل نه پرېوته چې غوجل د نشي پاکولی، او میخ او غوا دله نشي لشلی، او د سار چای نشي پخولی، او کټ ته پرېوته نو بیا سار وی څه ټر کې هر وخت ټر دی جوړ کړی دی. بیا مور ته وایي څه ټر دی جوړ کړی دی، نیک بختې په قلاره کښېنه تیاره خوره، ته د کور کار کې څه لګوتې وې، او د انګور سره ولې جګړه کې، او کل دی جوړ کړی، او ټر دی جوړ کړی دی، ټرې بیا د مور پورې خاندي. او چې غریبه لږه ناجوړه شي، استاد جي دوا وکړه، مور مې ناجوړه ده، چې آخا دا دوا وکړې چې خدای جوړه کړي، نه جوړېږي نه، دوا وکړې چې خدای پې خپل رحم وکړي. مړه سم په پښتو کې وایي چې دوا وکړه چې خدای زر مړه کړي چې خلاصه شم. دا ژوند دی، دا خدای عذاب موږ نیولی یو. اوړه ګران دي، چینی ګران دی، غوړي ګران دی، پټرول ګران شو، ډیزل ګران شو، ګیس ګران شو. توبه وباسئ، توبه وباسئ، هر څه به ټیک شي. توبه ونه ویستله یو ظالم به کوزېږي او بل ظالم به راځي. هغه ظالم به کوزېږي د هغه نه غټ ظالم به راځي، هغه ظالم به کوزېږي د هغه نه غټ ظالم به راځي. موږ د ظالمانو پسې نښتي یو، دوی نه موږ خدایان جوړ کړي دي. الله یو دی، شریک نه لري. الله ته رجوع ولې نه کوو موږ؟ حضرت عمر فاروق کې دقه ایمانو رضی الله تعالی عنه، الله رسول دا ټول وجل پکار دی. داسې به نه وجنو ستا پکې تره دی عباس، او یو دی پکې زوم دی ابوالعاص، ته به دا خپل تره او دا زومه لالی دا به وجنې. زما پکې ماما دی، زه به ماما وجنم. د ابوبکر پکې زوی دی، هغه به خپل زوی وجنې. د علي پکې رور دی عقیل، هغه خپل رور وجنې. خایو الله ته چې یا الله نن ستا دپاره نه ماما پیژنم، نه تره پیژنم، نه زوی پیژنم، او نه زوم پیژنم. دې ته ایمان وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو تمه وه، یو تمه وه، او هغه تمه دا وه چې که دا مړه کم خو خبره خلاصه شوه، او که دا جمدي پرېږدم کیدی شي خدای پاک دا مسلمانان کی، او کیدی شي له دوی نه پیدا خدای مسلمانان کی. دا یو تمه وه. د هغې تمې په بنیاد عمره خبره دی ډېره سخته ده، ګرانه ده. ښه جبریل سره مشوره وکړه، څه مشوره ده ستا؟ وایي د الله رسوله ستا خوښه ده، خو ګورې که فدیه دې ترې واخېستله دی او یو نه، نو کال له به ستا د ملګرو نه اویا مري په دقه شمېر. نو حضور پاک صحابو ته وایي چې که فدیه مو واخېسته نو اویا به ده کې کال له مري. ما ته جبریل ووایي وایي ډېره ښه ده، مړه دې شي جنت ته به لاړ شو که چې مړه شو خو جنت ته به لاړ شو. فدیالو جرمانالو په هغې بس جنګي ساز و سامان والو دي ته به ځان مضبوط کو. پیغمبر علیه السلام ته هغه فدیه واخېسته، وقدیان یې پرېښودل. وحی راله د الله د طرف نه، وحی خفي د الله رسوله. که تا له اختیار نه وې میلاو که نه،
اختیار او دا چل شوی وی نو اور براغلی او دا ټول به سوځول به د عمر نه او د هغه د هغه ملګري نه چې هغه کوم رای پیش کړی او د عمر د رای مطابق آیت نازل شو ما کان لنبی ان یکون له اسرى حتی یسخن فی الارض د پیغمبر د پاره مناسب لار دا ده چې قیدي ونیسي او سر ته قلم کړي عمر ټیک ویلی په الفاظ دیګر دا ایمان دی د عمر ډېر څیزونه د حضرت عمر موافقات دي یو رای ورکړې ده الله د هغې رای مطابق قرآن نازل کړی دی ماشاءالله مدینه منوره کې یو منافق او د یو یهود مسلمان جګړه راله منافق هغې ته وایي چې په زړه کې کافري په زړه کې د دین دشمني د دین او په خولې کلمه وایي منځونه هم کوي دغه منافق دی چې په زړه کې د دین دشمني بس دا منافق دی بس پوه شه پې د زړه نه د دین دشمن و د زړه نه پیغمبر نو منلې په خولې به ځان ته مسلمان وي یهودی او منافق را رسول الله صلی الله علیه وسلم لا وی زمون فیصله وکا یهودی په حق او منافق په ناحق نو حضور پاک د یهودی په حق کې فیصله وکړه دې ته خو بیا نه ګوري چې دا په مسلمان دی او که دا یهودي دی نه د انصاف نه به کار اخلي که یهودي دی که مسلمان دی فیصله کې به حق کار کوي چې فیصله وکړله او بار ووتل هغه منافق ورته وایي یهودي ته یاره وي دا فیصله ما نه راخوښه اوس پیره ستا پیغمبر وکړه یاره بس دا مې نه راخوښه عمر لزو په هغه فیصله د منافق دی خیال و چې عمر خو ډېر تیز دی او ډېر جذباتي دی او دا کافر د بلا نه بدي شي نو ابه زما ظاهري اسلام ته وګوري او ما له به فیصله وکړي عمر یهودي له کوم ځای فیصله کوي یهود خو د هغه بدي شي بس زما د ظاهري مسلمانۍ ته به وګوري او ما له به فیصله وکړي چې لاړل حضرت عمر صاحب له مسلمان منافق په خولې مسلمان عمر صاحب ته وایي چې زما ورته فیصله ده راله وکړه وی کینې او به کم درله یهودي ورته وي صاحب وی دا فیصله اوس حضور پاک مبارک وکړه خو د هغه ونه منله او تا لی راوستم چې په هغه فیصله کوو وی بس ټیک ده هېڅ خبره نشته د پیغمبر فیصله دې ونه منله او ما له رالی زه به دله وکړم که نه فیصله کښېنه کور ته لاړ توره یې خل کړه ښې وله دا مخ پاک که او بار ته راووته او چې تورې چته کړه منافق یې په دا سټ و او تورې نه سر یې ته اخوا غورځوم وایي چې د پیغمبر د فیصلې نه پس ما له فیصله راوړي زه به ورته دقه فیصله کوم پیغمبر فیصله نه منې او ما له راځي دې نه خو دا معلومه چې ته پیغمبر ته انصاف والا نه وې ته په هغه د انصاف عقیده نه لرې هغه ته بې انصافه وې ځکه ما له راځي دې نه معلومیږي دا چې پیغمبر ستا نه دی خوښ د هغه فیصله دی بدي شي دی بدي شي او ما له راځي دې نه معلومیږي دا چې ته وایې چې پیغمبر نه پوهېږي او ته پوهېږې دې نه معلومیږي دا چې ستا په پیغمبر اعتماد نشته او په ما دې شته ولېږه سمه فیصله درته وکړم د منافق قوم لاړ حضور پاک له وی صاحب عمر زموږ سړی وجلی دی مفتو کې وجلی دی نه سپین او نه تور او سړی وجلی دی حضور پاک عمر راوغوښته وي سړی دی وجلی دی وی او د الله رسول اقرار یې وکړ بلکل د ګواه ضرورت نشته ما وجلی دی ولې دی وجه وی صاحب ستا فیصلې ونه منله او ستا د فیصلې نه پس ما له راغی یاره عمره دا دې څو کړل زورنه به دې ورکړی و غزار به دې ورکړی و پوه کړی به دې نو سر دې ته ولې و وی الله رسوله که دې نه پس هم څوک ستا فیصله نه منې او ما له راځي دقه چل به ورسره کوم باقي ستا خوښه ده چې ما زیاتې کړي په ما ته خپله فیصله جاري کړه ضمیر مې نه برداشت کوي چې ته دې فیصله وکړې او څوک د هغه ونه مني او هغه فیصله دې ما له راوړې دې زمانه کې به شته ښه موږ له داسې اوس خو خیر زه لږ بیمار یم د دې فیصلو نه وتېمه او نشم کولی په دماغو مې بوج راولي خو پخوا به دا وه چې جج له به پکې یو درخواست ورکړه زموږ فیصله په شریعت وکړه باباجي له به داسې ډېر راتله نو جج به ورته په چا فیصله وکړي په شهزاده مولوي صاحب نو دواړه ډلې به رالې نو چې هغه به ورته فیصله واوروله نو چې د چا خلاف به هغه وایي دا نه منم واپس ځم عدالت ته چې شریعت کې دې ګټئ د مولا فیصله منې او که شریعت کې دې تاوان یې نه وی نه صاحب په پښتو به فیصله کوم شریعت کې دې تاوان دی وی صاحب عدالت ته په عدالت به فیصله کوم په مولا نه کوم
د مولا فیصله خو د خپلې ګېډې نه ني او خو د قرآن او د سنت نه نو که دې ګټه ومنې او که دې ګټه نه وه نو د قرآن او د سنت فیصله نه منې اوس هم شته دقه منافقین دي منافق چې نه پېژنې دقه منافق دی ډېر خلک وایي دا منافقین څه ته وایي مې دا چې په زړه کې دین بدي شي او په خوله یې مني یاره وایي دې زمانه کې شته ما وی چې بس توبه وباسه نو که رجسټر راوړې نو زه به راته لګیا شم شروع به راته وکړم او تر مرګه پورې به خلاص نه کې علامه شمس الحق افغاني صاحب د خدای پاک وبخي افغاني صاحب خو افغاني و کنه هغه نه چا تپوس وکړه وي دوست سره په صف کې مونځ کېږي او که نه کېږي هغه ورته وی او کېږي وی صاحب کتابونو خو لیکلي دي چې دوست سره به صف کې نه ودرېږې مونځ ورسره مکروه دی وی کتاب چې لیکل نو هغه زمانه کې چې ته یو دوس و اوس ټول دوسان دي نو کم به وباسو الله اکبر اوس ټول دقه لوبه ده رښتیا ووایې چې د 100 روپو او د 1000 روپو مسله دې راشي او شریعت کې بیلې وای نه په شریعت فیصله نه کوم په عدالت کوم دا قرآن نه منل شو کنه ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون هغه ججانم پکې داخل دي چې د خدای او د رسول فیصله پرېږدي درته پته ده چې دا فیصله د حق فیصله ده او د پیسو دپاره او د سفارش دپاره ته نه کې لاندې راغلې د دې ایت لاندې راغلې تباه او برباد شي حضرت عمر څه وایي الله پاک آیت نازل کوي صاحب که دې نه پس هم څوک رالل او تا فیصله کړي او هغه نه مني او ماله راځي والله هم دغه لوبه ورسره کوم سمې دله باجه کوم پرېږده مې نه هم دا مازدیګر ته وام او چې ستا څه فیصله یي د شریعت زه غاړه بستیم الله پاک آیت نازل کړ فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون څنګه دی فيجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما مفهوم به و معنا نکوم عمر چې سوي دي ټکی ویلي دي ویلي دي ټکی چې تعالی فیصله راوړي او هغه ونه مني دا د سراړو مسلمان نه دی همدغه ته څه کړي دي آیت مقص نازل شو حضور پاک راغی الله رسوله دا بیبیانو ته ووایه چې پرده شروع کړي هغه زمانه کې د مخ او د لاسونو او د مرۍ او د سټ پرده نه وه لاندې د خپو د دې ګیټو میټو دا پرده هم نه وه نوره پرده وه خو مرۍ او سټ او سر ویښته او د لاسونه دا به ښکارو خلک به داسې زنانه به داسې بیلو پټۍ به ګرځېدې لومبۍ زمانه ورو ورو اصلاح کېږي حضرت عمر فاروق راغی الله رسوله تا ته خو هر څوک راځي نیک هم راځي او بد هم راځي ته مهرباني وکړو دې بیبیانو ته ووایه چې پرده کوي ښځو ته ووایه رسول الله مبارک وی عمره ما ته چې الله حکم وکړي دا خو سخته خبره ده نو زه به تابعداري کوم الله نه دی ویلی نو بس خیر دی اسم نشته زنانو ته وی وځئ او ده به څه چل کو چې ام المؤمنین به تله هغه زمانه کې به د اسماتو بار کو د ښځو به په کور کې نه کو بد به یې ګڼل د هغوی رواج یو خاص ځای ولته به ښځې تلې سړي به هلته نه تلل نو عمر به پې چغې والې فلان کې وملي دې ګورې ښه خیال کوه دې دپاره چې دا شر شور جوړ کړم چې دا پرده راشي لیکن الله نه راوسته خو چې عمر بار بار مطالبه کوي نو رسول الله مبارک ته الله وی ګوره الله اعلان راغی یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن دا الله رسوله لونو ته بیبیانو ته او د مسلمانانو میندو ته ووایه چې پړونې په سر کې لوپټې په سر کې دا عمر خوښه ده عمر پړه کې مخکې نه رالل دا نه چې ګنې خدای ته پته نه وه نه الله ته مخکې قرآن لیکلی و لهم محفوظ کې لیکلی دی عمر ته اړه کې مخکې واچوله هغسې آیت راغی حضرت عمر فاروق ورته څه وایي وی د الله رسوله چې دا طواف وکړو د مقام ابراهیم سره به یو 2 رکعته نفل کوو که نه وی عمر ما ته الله نه دی ویلی نو چې الله ووایي نو کوو به که نه فورا الله آیت نازل که عمر خبره ټیک ده ښه
واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا چې طواف وکې مقام ابراهیم نه شاته ودرېږه او 2 رکعاته لمونځ وکړه. دې نه غټ ایمان بل کېدی شي. لکه یو خبره الله واچوله او پیغمبر ته ووې اقصې جبریل راځي او د قرآن شریف آیات راوړي. دومره لوی سړی عاجزي څومره. اوس یو ټکی د ده د عظمت بلې د عاجزۍ وره مدینې په کوڅو کې به ګرځېد چې کله امیر المؤمنین دی او بادشاه دی نه یو ځل په لاره ته یو ځنګلو کې به ګرځېده صاحب د مدینې نه بار امیر المؤمنین دی پروټوکول نشته. اوس خو موږ بغیر د پروټوکول نه پولیس والا نه ګرځو نه. اوس خو موږ بغیر ټوپکه ګرځو نه. هغه سره صاحب اسم نشته په لاره روان دی او یو زنانه ده هلته کې د ماشومانو د چغو اواز دی د ماشومانو د چغو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی د ماشومان ولې جاړي؟ یو ښځه د ماشومان ومخلو بچي دي ورسره. وی دا وږي دي. ښځه لګیا ده اور بلۍ او کټوۍ پې پرته ده او اور بلۍ. وی دا ولې دا ماشومان جاړي؟ وی دا وږي دي لږې دي خېټه یې دړ کوي جاړي. نو وی شابه دا کټوۍ زر راکوزه کوله ورکوي دې کې اوسه نشته. وی دا اور ولې بلې؟ وی دا خو تشې اوبه دي او دې خوټ کومه. تشې اوبه سله خوټ کې؟ وی د دې ماشومانو به تمه پیدا شي چې مور راله څه پخوي نو که دې کې وله خدای خوب راوسته وده شو وږي دي. حضرت عمر ورته غصه شو نو وی چې دا وږي دي او د درد د لاسه چغې وی او تشې اوبه وله خوټ کې او د دې تمه پیدا کې نو ته عمر امیر المؤمنین له ولې نه راځې؟ عمر له ولې نه ورځې؟ بادشاہ له ولې نه ورځې چې د ماشومانو د غمو کې اوس شی وله مقرر کې او ورته څه وی؟ وی بادشاہ له ولې نه ورځم؟ وی د قیامت په ورځ به زما لاسې او د عمر به ګریواني نه پېژن چې د عمر فاروق دی نه پېژن. د خدای دربار ته به راکاږم پرېږدم به نه. زما به لاسې او د خدای دربار به چې خدای پاک عمر زما بچي د لوږې مړه کېدل او زما د بچو خېټو دردونه کول او عمر زما غم نه دی کړی. نو حضرت عمر لږ غلی شو ورته یې ویې خورې تا نه عمر څه خبر دی؟ که تا ورته وویودلی شی در نه کړو بیا خدای ته راکاږه تا نه هغه څه خبر دی؟ وایي چې ما نه ځان نشي خبرولی بادشاهي ولې کوي؟ بس فورا روان شو کور ته لاړ. ښځه خو نه پېژني چې لاړ هلته یو ښه مضبوطه بوجۍ د سامان ډکه کړه او غلام ته وی را پشی کا. غلام ورته وی نه صاحب زه سړی یم دا خو به زه وړم زه نوکر یم زه غلام یم. وی د قیامت پر ورځ به زما پیټې ته وړئ راکړه لیکل که قیامت پر ورځ زما بوجۍ ته په سره او زما پیټې ته په اوږه کې نو دا اوس ته یو سا او که قیامت کې نشي پورته کولی نو دا به اوس زه وړم. وی بوجۍ مې ورته اوچته کړه ډېره درنه وه. چې کوم سړی د اوړو بلد نی که نه د پڼ نو هغه نشي وړلی او چې کوم بلد یې هغه بیا وړی شي. وی اخو بلد نو وی دا خپې بیا کږې وږې تلې راتلې. بوجۍ غونډه یې وړه او خیمه کې ښځې ته وغورځوله او د هغې نه څه وازګه مازګه او څه څیزونه میزونه ستوان راواغېشتل. هغه ماشومانو له هغه پاخه کړل یوه لویه ترې وله جوړه کړه او یې چې جوړولی مې چې دې خوا شه زه کوم وی نه زه کوم. نو وی اور نه بلیده وی پوکې به اور له ورکه. وی قسم دی هغه نوکر وی غلام وی اوس هم هغه منظر زما په سترګو کې دی چې هغه لوګې به د حضرت عمر په دې ږیره کې یو خوا بل خوا ورته راوته. هغه لوګي پوکي ورته وایي او هغه الوی ولا پخه کړه او مخکې ورته کېښوده شابه دا وخورئ. دې ته امیر المؤمنین وایي. زما ستا امیر المؤمنین دی منګ هم امیر المؤمنین شته. منګ وایي دا امیر المؤمنین دی. چې لال شو دا بل امیر المؤمنین شو. چې لال شو دا بل امیر المؤمنین شو. چې لال شو دا بل امیر المؤمنین شو. امیر المؤمنین نی امیر الخیټه دا امیر المؤمنین نه دی. دا ظالمان دي. د دې نه به خدای تپوس کوي. نن په خدای قسم ورچې خلک د لوږې مړه شو. نن خلکو کله روټۍ نشته. بله ورځ مې چې واورېدل یو ځای کې وی اوړه نشته. وی ماشومانو له مروجې راواغېشتې او هغه هم وله په اوبو کې وخوټکولې بغیر د غوړو نه بغیر د دغه نه دا څه ورته غوښې نه او هغه هم ماشومانو ته کېښوده چې دا وخورئ. دا حل دی.
ستا بچي به وخوري داسې ته خو د قوم په اوټ دغه ځای ته رسېدلې د قوم خو تاله په دې لارو کوڅو کې منډې والې دي ته جنن په دغه ځای ناست خو د قوم د وجې نه په دې ځای ناست دا نن چې ته په غټ موټر کې ګرځې قسم په خدای د دې قوم د لاسه دا چې نن اوړه ګران دی او بل څه ګران دي دا ستاسو هغه پیسې دي او د ټکسونو په شکل کې ځي او هغوی پې مزې کوي په بار ملکونو کې چکرې لګوي او په غټو غټو موټرو لینډ کروزرو کې ګرځي او غټې غټې بنګلې جوړ دا د پلار دي څه هله دي د پلار نه دي دا هم ستاسو پیسې دا ستاسو په پیسو ورته شوي دي د دې قوم او غریب قوم نه وځي او د دوی وینه ده او د دوی خوله ده او د دوی نه وځي او هغه ظالمان پې مزې کوي ټول ظالمان بدعمله بې المازه د خدای نه لرې ایمان دې ته وایي نو هغه لوګې به وي د دې ګیرې نه ورته راوتې نو چې کله یې هغه حلوا پخه کړه ماشومانو ته کېښودلې ما ورته وویل چې زه چې زوس که نه وي صبر وکړه چې دا ماشومان ماړه کړم دا ماشومان یې ماړه کړل نو ما ورته ویل چې زه چې ځو که نه وی نه دا ماشومان مې په ژړا لیدلي دي چې لږ یې په خنده ووینم نو ځم به نو چې ماشومان ماړه شو په لوبو ټوقو شو نو روان شو نو ښځې ته وایي سبا راشه امیرالمؤمنین له مسجد نبوي ته چې تا له او ستا بچو له تنخواه مقرر کړي وی هغه ته به ما څوک پرېږدي بادشاه ته هغه ویږي دا به د کسرا او د فارس په شان بادشاه وي درو هغه ته به ما وی ته راشه زه به هلته یم خدای به خیر کړي ای بچیا خدای پاک دې عمر لرې کړي او تا دې خدای د هغه په دې باچا کړي هغه د بادشاه قابل نه ته د هغې بادشاه قابل حضرت عمر فاروق ته روان شي سهار له چې ښځه راله او جومات ته راننوته او داسې وکتل او خلق حضرت عمر ته وی امیرالمؤمنین امیرالمؤمنین بس ښځه پره پیدو شو وی با خو صاحب بیګا په د بوجۍ راوړې ده بیګا خو د ماله اور بل کړی دی بیګا خو لوګي ده د په سترګو په ږیره تېر شوی دی بیګا خو ما د تخیري کړی دی چې خدای دا لرې کوي وی دا عمر دی ښځه وروسته شوې راولې ښځه ښځه یې راوسته عمر ته یې مخامخ ودروله وی وایه که نه د قیامت په ورځ به اوس څه کوې زه عمر یم ما به د ګریوان نه نیسي الله ته به پیش کې وایه وی نه ما ته پته نه وه ما وی بادشاه به ډېر لوی سړي ما به څوک ورپرې نه دي د قیامت پر ورځ د خدای په درګبار کې به زه سفارش کوم او ستا د شپې په دې نیمه شپه کې د ما بچو لکه ما بوجۍ په اوږه راوړه اوړه دې ورله خواښه کړله ولوا دې پرې خوړله د قیامت په ورځ به د دې ګوۍ زه ستا دپاره کوم عمره د خدای په دربار کې دومره عاجزي وبکي ستا بادشاه د شپې راوبدي وبکي ستا ګورنر ستا وزیر اعلی او ستا وزیر او منستر او ستا بادشاه او ستا ممبر وبکي یو تروړه وړه به د شپې یو غریب له کوڅې ته یوسي نه نه ورکوي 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 اوړه ورکوي حوصله ورکوي تصویر کے لیے فوټو کے لیے دقسې ورته مخامخ ودرېږي او څه وایي اله بوجۍ والا ورکوي او فوټو والا وبس هغه د بورې ډک وړه والا ورکوي او فوټو والا وبس سیسټم د فوټو دپاره چې بار راشي او دا د فوټو ښکاره شي خلکو ته چې غریب له مې دا دې د وړو بوجۍ ورکړه صرف دې دپاره صرف د خپل فوټو دپاره چې زه ووایه خلکو ته ښکاره شم ای ریاکاره ای ظالمه ای ریاکاره ای بدبخته د غریب پورې لوبې خندا کې نور هم شرمې نور هم شرمې پټ ورکا حضور پاک فرمایي چې چاله د خدای په نامه شی ورکې نو په داسې طریقه ورکا چې په دې ښي لاسې ورکې یو دا قسم ته خبر نشي نو ته خو خپلې نه ورکې سپېره د قوم ورکې ته خو خپله بوجۍ نه ورکې د وینې زوی دله ورکې ته خو دله د خپلو بچو وینې زوی ورکې رده د بچو ته خو خپلې نه ورکې سپېره نو نور هم شرمې په تصویر کې خلکو ته ښیې چې دا فقیر دی محتاج دی غریب دی دا سوالګر دی پیسې والا راوړی تکړه شه ورکه که نه ورکولی یو 15 شپږ لکه روپۍ او 10 لکه روپۍ ورکه ښه ژوند به یې پرې تېر شي تاسو ولیدل پرون نابل ورځ هم ولیدل نن د مسلمانانو په جنازو هم سیاستونه شروع شو که نه شو شروع اوږه ورکوم دې مړي له چې تصویر کې راشم چې ما اوږه ورکړې چې تصویر والي نو کټ پرېږدي خوا لاړ شي
ولیدل تاسو نن سپاغه غریبانانو چې ښځې ته کونډې پاتې شوې ماشومان یتیمانان پاتې شي د هغوی په کورونو څه حال دی نن او نن ستا وزیران او ستا ممبران د هغوی کورونو ته ځي او فوټوګرافري کوي ما سره ودرېږه فوټو اخلم ما سره ودرېږه فوټو اخلم او زه راباندې ډېر زیات غمجن یم خفه یم بې خونده یو 5 لکه روپۍ ورکړه که نه ممبر صاحب وزیر صاحب لیډر صاحب یو 10 لکه روپۍ ورکړه څه دې پرې نه راځي د خدای ظالمه په کروڑونو اربونو دې والي دي ایمان که درکې دا وکړه ما خو د یو ډول اواز هم واونرېده چې دوی له مونږه یو 15 او 10 لکه او 6 لکه روپۍ ورکړو مونږ خو ونه لیدل هلکه تاسو لیدي دي دا څه چل شو اوږه ورکوه او لاړ شه صاحبه فوټو وباسه کاکا څنګه چل دی قصه رات خدای ته وګوره غم کې پروت دی کاکا جي څه چلو شو زوی مې مړ شو او ماشومان راوله که نه فوټو ورسره وباسمه څه چلو شو د دې یتیمانانو پلار مړ شو په هغه مختري تا دلته کې صاحب من جلسه جوړه کړې ده فوټو سیشن یې جوړ کړی هغه رور مړ دی دوی پکار ده زخمیان پراته دي هغې له دوی پکار ده مړی وشو کفن پکار دی نغدې پیسې پکار دي تباه شو ته راځې هلته دې جلسه جوړه کړه او هلته دې خلک راغونډ کړله او ولې زه لیډر صاحب یم چې سبا خلک وایي چې دا دې تپوس یې وکړه څه تپوس دې وکړه ستا په تپوس دې شړق راغورځېږي پیسې ورکړه ورکړه یو 10 لکه روپۍ ورکړه یو 6 لکه روپۍ یو 50 لکه روپۍ ورکړه کور دې پرې نه روانېږي په خدای قسم ډېرې دې والي دي دروغ ویم که رښتیا ویم تاسو هم جوړ لیډران یې د ما په خیال دروغ ویم که رښتیا ویم لکه امینه فوټوانو دپاره ګرځې فوټو ماله ورسره وباسه هلته یو له فوټو بل له فوټو بل له فوټو بل له فوټو او صاحبه فوټوان خواره کي پلانکې له ورغی پلانکې له ور ځان له دې مفتو کې جلسه جوړه کړله په مړو سیاستونه کې د خدای ظالمانو هلته به یو راشي اسپتال ته لاړه وزیر اعظم صاحب اسپتال دوره وکړه او د زخمیانو تپوس یې وکړو زخمي لی په سر لاس کېښود وزیر اعظم صاحب دا کټا سر دې مردار شه ورکړه دې زخمي لی یو 10 لکه روپۍ تا سره لګي دي څه پاکستان ټول مال خو ته وواو ټول دولت خو تا تباه و برباد که د ملکه ستا بچي خو نن په سرو درو کې سملي او سره در اغوندي یا به راشي په مریضانو فوټو به باسي ټکه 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 فوټوان دي په دغه به سواره شي فوټوان زما رونو حضرت عمر بادشاه حضرت عمر چې د مدینې په کوڅو کې ګرځي او دویمه وګوره په لاره تېرېږي او د یو خیمې نه د جړا چغې راووتې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورنږدې شو چې دا جړا د سره دا چغې د څه دي دا فریاد د څه دی دا سلګۍ د څه دی چې ورنږدې شو یو سړی د خیمې نه بار وروړې دا دننه څه چل دی وایي دا زما ښځه ده او ماشوم یې کېږي نو یې بیا څوک ورسره شته وایي نه څوک هم ورسره نشته مسافر یې ماشوم یې کېږي دا خو د ډېر سخت وخت دی صاحب هېڅوک نشته دغه ښځه مې ده او زه یې اله شابه په منډه راله او خپلې بیبي ته وایي خاتون اول چې ته ورته وایې خپلې بیبي ته وایي اله شابه چې د ماشوم د پیدایش په وخت کې څه پکار یې راواله شابه چې ماشوم له د پیدایش نه څه ورکول او بیخه دې له څه ورکول یې راواله بیبي یې زر ورسه تیار کړل او بیبي یې د ګوتې نه ونیوله او خیمې له ورسوله اله ورننوځله دې ښځې خدمت وکړه ابوبکر دې زمانې د امیرالمؤمنین صاحب ښځه ده دایي خدمت به وکړي قسم په خدای لاس چاله نه ورکوي کورونا څه تېره شوې ده چې خلک په غم اخته دی نن ستا وزیران او ستا ممبران چې یو بل سره ستړي مشي کوي داسې کوي دا کونډه یو بل دا څنګل یو بل سره جنګوي سلام علیکم څنګل یو بل سره جنګوي او چې هلته امریکې ته لاړ شي که نه او برطانیې ته لاړ شي دا غیر بادشاه ته چې دی سلوټ کوي او ته داسې کوي په دې څنګل چې خوار شی ګوري
رانږدې نه شي ګنې په دا سنګل دې دا سینه وهمه ای هی څونه خلک د دې دنیا کې د دې غمونو نه یریږي د خدای نه یره نو چا کې شته دی نه پخوا زلزلې ماته یو هلک ټلیفون وکړو وایي چې زلزلې دي ډېرې ستاسو خیال ډېرې زلزلې به وي وایي چې زلزلې دي ما یو زلزله خو ده یاره جګ بیا زلزلې دي نو داسې په یره ما یې وده وایي دا به څه کېږي مې مرو به که نه وایي دا به مرو نو مې مرو به نه داسې غریب وارخطه و که نه ما وایي ګنې بشیر جان دی دیم نه مرګ نه ډېر یېرېږي توبه وباسه د مرګ نه ډېر یېرېږي نو دا زمونږ خلک دومره ټیزنان دي دا بادشاهان او دا خلک اوس هم سپېمو ته هغه دا غوی ته چې کوم کورې پروت دي که نه هغه کورې اوس هم سپېمو ته هلکه کورونا ختمه شوه الحمدلله و کورونا دا چې نه چې نه وه کورونا وه خو لاله ختمه شوه خدای مو بې خو بس اوس هم سپېمو نه ځان نه هغه جوتي غویان جوړ کړي سپېمو ته اوس هم کورې اچولې دي لرې کې سړیه خو لږ کولو کې په مانځه کې هم کورې اچولې دي او د مانځه نه بغیر هم لږ خدای ته چغې ووښې ظالمانو څه کوئ نو هغه بیبي یې بوتله هغه دغه زنانه دننه خدمت وکړو او چې کله د زنانه ماشوم پیدا شو نو بیبي آواز ورکړه وی امیر المؤمنین مبارک دی چې ستا د مسافر رور زوی شو چې دی اوی ښځم پره پیدا شوه او سړی پره پیدا شو هو دا امیر المؤمنین دی دا عمر دی په نیمه شپه خپله ښځه یې راوسته او زما د ښځې له دیتوب خدمت یې وکړه اوهو امیر المؤمنین معافي غواړم تا خپله بیبي راوسته په دې دش بیابان کې او زما د بیبي د دایتوب خدمت دې پې وکړه او ماشوم په ورونه کې نغاړې او صفایي دې وکړه زما د بیبي معافي غواړم نه نه بچې معافي خبره نشته قیامت په ورځ که ستا دې ښځې زما ګریوان ته لاس اچولی وي ما به بیا خدای سره څه کول ایمان دې ته وایي عاجزۍ ته وایي زمونږ خلک خو په دې نه دی دا د حضرت عمر زندگی و چې د مدینې په کوڅو کې ګرځي د رعیت حال معلوموي تا ته څه ضرورت دی تا ته څه ضرورت دی تا ته څه ضرورت دی ته څه غواړې او څه وایي اخري ټکې واوره وایي که د فرات د دریاب په غاړه سپی د تندې مړ شي د قیامت په ورځ به یې تپوس د عمر فاروق نه کېږي حالانکه د دریاب په غاړه سپی ولې تندې مري خوله دې ورښکته کړي که نه یعنې د حیواناتو غم به هم زه کوم د انسانانو غم خو به لازمن کوم خو د حیواناتو غم به هم کوم زما رڼو مقصد زما څه دی تاسو خدای ټول کامیاب کړي ستاسو بچو له دې خدای غټې غټې افسرۍ ورکړي ستاسو بچو له دې خدای غټې ډګرۍ ورکړي تاسو له دې خدای پاک ښې بنګلې او ښې موټرې درکړي تاسو د خدای ډېر کامیاب کی خو چې بچی له دې کامیابي راشي تا له کامیابي راشي ستا د بچی نه افسر جوړ شي ستا د بچی نه منسټر جوړ شي وزیر ته جوړ شي ممبر ته جوړ شي نو خپل زوړ حال به نه یری عمر به ځان ته رامخکې کوي تا ته موټر میلاو شو تا ته بنګله میلاو شوه نو په هغې به ته کبرجن نه جوړېږي کبر به نه کوې لویي به نه کوې د حضرت عمر حال به رامخکې کوي ما اورېدلي وو زمونږ په دې علاقه کې یو سړی تېر شوی دی نو مې د تنالم بعضې دوستان به وپېژني هغه به پخوا پنډي و دا پنډونه به یې وړل دا په بوجۍ موجۍ په بازار کې نه دا بوجۍ چې پشه وړي یو خوا بل خوا خدای مالدار که ما اورېدلي و د یو ثقه سړي نه خدای ډېر مالدار که د بنګلو د ځمکو د جایداد خاوند ته خدای پاک جوړ که خو مخکې به یې دا بوجۍ په دې شه وړلې نو کال کې به یې یو ځل خپل بچي راغونډ کړل او خپل صندوق پې راواغېسته او بیا ورته کوله وکړه ورته یې بچې دا صندوق راوالی او بیا ورته کوله وکړه په هغې کې د هغه هغه پړی هم پروت و د هغه هغه زړې شلېدلې سپلۍ هم پرتې وې په هغه صندوق کې د هغه هغه شلېدلې جامې هم پرتې وې او په هغه صندوق کې د هغه هغه د اوسپنې کړۍ هم پرته وه چې هغه بوجۍ به یې پینې وه وی بچې دې ته وګورئ هغې ته خو پته وه بابا دا څه کې وی نه دې ته وګورئ دا حال و زما ګورئ ما دا چل کړی دا زما زندگی و دا زما حال دا پنډونه مې وړلي دي دا رسۍ به ما غاړې ته اچولې وه دغه شلېدلې سپلې دا چې اوس څه دي دا ګورې د خدای فضل دی زما باباجي به څه وی شهزاده مولوي صاحب خدای پاک دې وبخي ما به ورته کله وي دا خبرې مه کوئ نه بچې دا واوره وی زه چې رالم نه ما پلار زه تربورانو نه راوتښتولم دلته چې تربوران یې راله مړ نه کړي د جایداد څپاره ولې جایداد مې و د نیکه مې ډېر جایداد و
جایداد یې پرېښود په پړانګو کې او دلته کېدل او تښتولو. نو وایي زما پلار د 7 کالو چې مړ شو شیخ و، دلته شیخ الحدیث و، الحمد شیخ القرآن و. نو یوه ګۍ به یې پخه کړه، نو ګوته به یې په منځ کې راښکه چې بچې دا نیمه به ته خورې نیمه به دې خور خوري. هغې به نارې شپې تېرې کړې. دی په خدای قسم دی یو ځل نه بار بار وی بچې دغه زما ژوند وګورې ښه، دا نه چې زما جایداد نو زما د پلار ډېره ځمکه وه، زما د پلار دومره جایداد و چې د چوتي پل د خوا کې دا ټول جایداد زما د پلار او زما د نیکو، لیکن هغه هر څه پرېښودل دلته راغی، د دین د خاطره راغی. دغه زما زندګي و، دا زما ژوند و. دا مال چې خدای ډوډۍ راکړه ده د دین د برکته خدای راکړی. عاجزي به کې ځان ته بر سره مخکې کې، کبر او لویي به نه کې، الله به خفه شي. ګورې هر څه به درنه والي، مال به د سړی خو په غم به دې اخته کړي. عاجزي به کې همسایه ته به سپک نه ګورې، غریب ته به سپک نه ګورې، او په رشته کې د چې کم کمزوری دی هغه غاړې ته ځان ته رانږدې کې. عجز به را تر غاړه باسې ځان ته. وزیر صاحب ته مې چې وزیر صاحب د غریب قدر وکړه، عزت وکړه، احترام وکړه. ممبر صاحب غریب د غاړه ورکړه، کښېنه مداوع وکړه، دې سره به ستا زندګي ښي. په دې به د خلکو خوښېږي، په دې به نه خوښېږي چې ته غریب ته څنګه ور مخامخ کې. په خیر علی کې څه واقع پاتې ده هغه به راته انشاءالله آینده جمعه ویمه انشاءالله العزیز. د دیدار آباد د لحاظ میاں صاحب مور او بالکل زه دواله ورغلی وم. د لحاظ مولانا میاں صاحب والده وفات شوې وه، الله دې مغفرت نصیب کړي او الله یې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. ټولو وارثانو له الله صبر ورکړي. او د مولانا راشد صاحب د بیبي دا بیماره ده، الله دې وله روغ صحت ورکړي او الله دې خوشحاله کړي. او بعضې ملګرو خطونه را لېږلي دي، الله یې د ټولو دعاګانې قبولې کړي. دعا وکړئ یا الله چې هم چې مونږ ته د دعاګانې ویلي دي، په خولې یې ویلي دي، په خطونو یې ویلي دي، په چټونو یې ویلي دي، الله دعاګانې وله قبولې کړي. یو زنانه د هغې ته غریب ډېره پریشاني ده، څه غلطي ترې شوې ده، توبې مو باسي، خو بهر کې پریشاني دعا وکړه چې هغه پریشاني الله په خوشحالو بدلې کړي. او یا الله چې څوک بیماران دي روغ صحتونه ورکړي، الله شفا ولا ورکړي. الله چې څوک قرضداران یې قرضونه اخلاص کړي، الله زموږ د حلال او فراخه روزي نصیبه کړي. او الله د فتنو آفتونو بلیاتو نه په امن کې وساتي. دا څومره خلک چې دا کم لاړل زموږ د مخې نه، دا کم کسان په دې پیښور کې د 100 نه زیات، او په هغه ډیم کې ماشومان بچي 50 کسو هغه دا نن پلین کوچ چې ته وړېدلی دی 14 په هغې کې لاړل، د هغې نه مخکې وروستو. دا ګوره څه د خدای پاک د طرف نه ازمایښونه روان دي. دعا کوې دې ټولو ته چې الله مغفرتونه نصیب کړي او الله وارثانو له صبر ورکړي، د نورو غمونو نه الله په امن کې وساتي. او اومخله ماشومان بچي په هغه ډیم کې د مدرسې لاړل غریبانان، دعا کوي چې د هغې مور او پلار نه خدای پاک صبر ورکړي. یا الله زموږ په دې وطن کې امن راولي. الله ته زموږ د دې ښکلي ملک پاکستان حفاظت وکړي پروردګاره. او الله د دې ملک پاکستان ګوټ الله د قرآن پر رڼا باندې روښانه کړي. د مارونو تاسو ته یو اعلان وکړم، د اتوار په ورځ باندې سبا نه بله ورځ 15 فروری راځي، سبا نه بل اتوار په ورځ زموږ په دارالعلوم نعمانیه او مانزو کې د بخاري شریف ختم دی. د بخاري شریف ختم دی، د 1000 نه زیات طالب علمان الحمدلله فارغېږي. نو تاسو چې څومره یې ملګري ټولو ته دعوت دی. د بخاري شریف ختم دی، دعا کې به شرکت کوئ انشاءالله. او قیمتي ختم دی، قیمتي دعا ده، او د 1000 نه زیات دي طالب علمان سره دور حدیث دی او سره تمرین افتاء دي، څه پکې حافظان هم دي. نو ډېر طالبان پکې فارغېږي او ډېره لویه انشاءالله یو قیمتي اجتماع ده د دعا په دپاره. نو څومره چې تاسو که میلمانه یې او که د کلي او که د بار ټولو ته دعوت دی. سهار 8:30 بجې به شروع کېږي او موږ به کوشش کوو چې موږ زر خلاص کړو پروګرام، ځکه چې بیا طالب علمان د لرې لرې ځای دي کورونو ته نشي رسېدی. یا الله دعا وکړئ چې دغه اهتمام الله په خیر او په خوشحالۍ سرته ورسوي، او زموږ د طالبانو له خدای پاک کامل علوم ورکړي. او خدای پاکه په دې جوماتونو کې چې زموږ د دغې طالبانو چا خدمت کړی دی، هر جومات والا کړی دی خدمت، خدای د هغې برکتونه اجرونه دوی له په دنیا او آخر کې ورکړي. الله مریضانو له روغ صحتونه ورکړي، شفا وله ورکړي. د چا که روزګار کمزوری دی الله په روزګار کې وله برکت واچوي. او الله که چاته څه پریشاني ده پریشاني په خوشحالو بدله کړي، او چاته څه ټینشنونه دي په خوشحالو بدل کړي. بې اولادو له اولاد ورکړي، چا نارینه اولاد نه الله نارینه اولاد ورکړي. الله موږ د دنیا او آخر د غمونو او د فتنو آفاتو نه په امن و امان کې وساتي برحمتک یا ارحم الراحمین.